دنیا کیم دا انسانانو دا پارا کورو ندی جنت کیم دا دی دا پارا قصور او بنگلے تیاریش اس نم دا دی ہم دا قصر دے نم دا اغیم دا قصر دے لیکن اگر دا جنت قصر دا دا بیانولو ندے نہ پا بیان کی دمرا طاقت ستا نہ پا جبا کی دمرا طاقت ستا نہ پا الفاظو کی دمرا طاقت ستا نہ پا تعبیراتو کی دمرا طاقت ستا چاہی دا جنت اغا کور بیان کی اغی کور دا اغی حقیقت معلوم دل دا دلی دلو سر تعلق لاری چی کم سڑے ہوئی نی بیا دا اغی حقیقت اغا تشکارا کیش جنتو کی نہرون دی دا شدو نہر دے دا عسل نہر دے دا پلان نہر دے دا اغی نم دا نہر دے لیکن دا اغی حقیقت اغی بیا دلی دلو سرکار لری دا اغی حقیقت نہ دا ویلو سرکار لری او نہ دا اوری دلو سرکار لری اغی صرف دلی دلو سرکار لری چی کم چا ولی دے بیا باغی تا دا حقیقت رو مال میری چی دا دینیر سا حقیقت دے زکر دا جنت نعمتو کی دوام دے زد دے مثال تا استفیشو دنیا کی او سڑے وجہ دے او دا اغی دل وجہ پا خاطر دا بہترین اشتہا خورکی تا دا او زیادت اشتہا دا و دیر اشتہا دا د دې زیات اشتها په وخت کې دې بنده ته یو بهترین نفقه بهترین سالن او بهترین خوراکه یو څوک راوړي نو د کی زیات تلوشه در کام تور زموږ استادو درو جماعت وخت بل وخت او خوراکه هم بهترین پرته ده یا انسان زیات تجه دی هغه ته بهترین یخ او شایسته او خواږه شربت دی لیکن چې کله دې نفقه له ګوله وروړي یا د دې شربت سه یو ګلاس چشي نو د نفقه په اوله ګوله کې ډیر زیات ذوق او خوند دی او د دې نفقه د دې شربت په دې اول ګلاس کې ډیر خوند دی لیکن چې دویمه نفقه خوري دریمه خوري څلورمه خوري پنځمه خوري هغه خوند وار په وار کمیږي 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 چې لسمی ګولې ته ورسېدې سالنې ختم کړي د ده د نس حد پرسلو او نس ډک سلو د دې څه وروسته باره د ده د دې خوراکې سه دومره نفرت دی اوس کې ته نورو په زور باندې پخورې دی باقی وي یا هغه شربت چې دی چشي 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 چې کله دوه و درې ګیلاسه وچشل د نس حد پرسلو د دې څه وروسته کې ته نور په خولو کې ورته وي بیا دی باقی ته مجبوره دی نو د دنیا دغه قدر نعمت دی د دنیا دغه قدر لذت دی د دنیا دغه قدر خوند دی او د دنیا دغه قدر راحت دی لیکن د دې په مقابل کې جنت دی چې کومه ګوله اوله خوري چې څومره ذوق او خوند لري لسمه ګوله مغومره ده چې لسمه ګوله خوري زرمه ګوله مغومره ده چې زرمه ګوله کې څومره خوند دی لکمه ګوله مغومره ده او ګټوله زندگی چې سړی لس کاله ور باندې ناست دی شل کاله ور باندې ناست دی زر کاله ور باندې ناست دی دی خوري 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 په آخره ګوله کې چې څومره خوند راځي هغه بعینه د هغې ګولې خوند دی چې د اولې ګولې څومره خوند دی هلته دانسته چې یا د نس حد پرس هلته دانسته چې یا زه موړ سوم هلته دانسته چې زما په خوند او په زما په ذوق او زما په تلاش کې کمی رالی چې د اول ګیلاس شرباتو څومره خوند دی د تندې په وخت کې د زرم ګلاسوم د غمر خوشه کلته لک ګلاسونه چې دغه یعنی دا معنا د دنیا نعمت صرف د آخرت د نعمت یو نمونه غوندې لا هم سړی نسي ورته ویلی بلکې د دنیا خوند د غمر عارضي د دنیا خوند د غمر پانی د دنیا خوند د غمر ژر ختمېدونکی لیکن د دې په مقابل کې چې د جنت د نعمتو کوم خوند دی هغې پنا نه لري هغې ختمېدل نه لري هغې باقي هغې دائمي هغې همیشه یي نو چې کوم چا په دنیا کې زندگی د الله تعالی په عبادتو کې تیره کا د دنیا زندگی دا سفری زندگی د موږ او تاسو مسافری او په سفر کې عام طور انسان مشقتونه برداشتي تکلیفونه برداشتي چې کوم مسافر پر مشقتو تکلیفو باندې استقامتو کې هغه خپل وطن اصلي او خپل کور لبیا په ډیره خوشحالي کې ځان رسي نو چې کوم څوک په دنیا کې پر دې عبادتو پر دې مشقتو تکلیفو باندې برداشتو کې او پر دې باندې استقامت وکي بیا خو د مسلمان د پاره وطن اصلي جنت دی بیا به په ډېر ښه شکل الله تعالی د ته په جنت کې استوګنه ورکي او الله تعالی به دې در جنتونو پورې ورسوي الله تعالی دې زموږ او ستاسو زندگی پر دین باندې تیره کړي او الله تعالی دې د دین پر ټولو امور باندې استقامت را په نصیب کړي او الله تعالی دې می فعافیت او په لذت او د خپل رضا سره خپل وطن اصلي جنت لورسوي الله تعالی دې دا سو خبرې قبول کړي.